زه په تور سپینه نه یم او زه په دې چې کګه د خیال زی رو د شعرا او په کلام کې مکوا او یساقی بهر د موسمونو سترګې خې نه دي یساقی بهر د موسمونو سترګې خې نه دي او یخش په درا کنن حساب او کتاب مکوا او سائل استا په سړي کدي ولید ورته وایا کدي ولید ورته وایا زړه د زړه په سيزه نور د دنه کباب مکوا